زده کوونکو سلامونه مې ومنئ. په دې هیله چې روغ او جوړ به یې. موږ په اوسني درس کې د هستې اړونده انرژي، د انرژي سطحه یا د هستې سویه وایو. ستاسو په نظر په هستې کې د پروتونونو او نیوترونونو د یو ځای ساتلو لپاره څومره انرژي ته اړتیا ده او دا انرژي له کومه ترلاسه کیږي؟ په تیر درس کې مو وویل هغه قوه چې د هستې د جوړېدو سبب کیږي هستوي قوه بلل کیږي. همداراز د همدې انرژي مقدار ته اړونده انرژي یعنی د همبستګي انرژي ویل کیږي. اوس غواړو وګورو چې دا انرژي له کومه راځي. راځي د دې موضوع جزئیات په ګډه وګورو. که وغواړو چې د هستې ذرې له یوې بلې څخه جلا کړو نو باید په ډیره زیاته اندازه انرژي ورکړو چې دې مقدار ته اړونده انرژي یا د همبستګۍ انرژي ویل کیږي. د دې انرژي د شتون دلیل خپله د هستې ذرې دي. د هستې د دقیقې کتلې د اندازې له مخې د هستې کتله د هغې د جوړونکو ذراتو د مجموعي کتلې څخه کمه ده. یعنی که د هستې کتله په mx سره وښیو په دې صورت کې mx د پروتون او نیوترون د مجموعي کتلې څخه کوچنی او مساوي دی. اوس که د کتلې دا توپیر په دلتا ام سره وښیو نو مقدار یې د پروتون او نیوترون کتلو د جمع حاصل منفي د اتوم هستې کتلې څخه عبارت دی. نو ویلی شو چې د هستې کتله د پروتون او نیوترون کتلو د جمع له حاصل منفي د اتوم هستې د تفریق له حاصل څخه عبارت دی. کمه شوې انرژي د همبستګۍ په انرژي باندې بدله شوې ده. اوس که وغواړو د دې انرژي مقدار محاسبه کړو د البرت انشتاین له مشهورې معادلې څخه کار اخلو. نو د همبستګۍ انرژي د بی مساوي دلتا ام ضرب د سی مربع په بڼه ښودل کیږي. په دې فرمول کې بی اړونده یا همبستګۍ انرژي راښیي. دلتا ام د کتلې کم شوی مقدار او سی د نور سرعت راښیي. لکه څنګه چې په ګراف کې وینو د ډیرو سپکو هستو لپاره د همبستګۍ انرژي کوچنۍ ده، خو د هستې د کتلې په زیاتېدو سره د دې انرژۍ اندازه په چټکۍ لوړوالی مومي. د هغه عنصرونو لپاره چې کتلوي نمبر یې 20 وي د دې انرژۍ ارزښت 8 میګا الکترون ولټو ته رسیږي او وروسته په تدریجي ډول زیاتوالی مومي. د ډیرو درنو هستو لپاره دا انرژي یو څه کموالی ښیي. دا باید په یاد ولرو چې هر څومره چې د یوې هستې د همبستګۍ انرژي زیاته وي په همغه اندازه به هسته ډیره باثباته وي. د همبستګۍ انرژي په میګا الکترون ولټ اندازه کیږي چې یو میګا الکترون ولټ د 10 په توان د 6 الکترون ولټ سره مساوي دی. ګرانو زده کوونکو د اوسني درس په دوام د انرژۍ سطحې یا د هسته‌یي انرژي سویې څېړو. فکر وکړئ چې تاسو په یوې زینې کې یاست او یوازې کولی شئ پر پلهګانو ودرېږئ، نه د هغو ترمنځ. د هستوي انرژي حالت هم همداسې دی. پروتونونه او نیوترونونه نشي کولی چې هر ډول انرژي ولري، بلکې یوازې په ځانګړو انرژیکي سویو کې شتون لري. راځئ چې دا موضوع په پوره جزئیاتو سره وڅېړو. د هستې د ذراتو انرژي هم د اتوم د الکترونونو د انرژي په څیر کوانټایز شوې ده. یعنی کله چې یو الکترون ته انرژي ورکړل شي یا ترې واخیستل شي نو د اتوم له یو مدار څخه بل مدار ته انتقالیږي. په همدې ډول د هستې ذرې یعنی پروتونونه او نیوترونونه هم په بیلابیلو انرژیکي سویو کې ځای لري. دا ذرې کولی شي د لوړې انرژي لرونکو نیوترونونو یا پروتونونو لخوا انرژي ترلاسه کړي، لوړې سطحې ته لاړ شي او هسته د وادارۍ یا د تحریک حالت ته لاړه شي. تحریک شوی هسته هم د تحریک شوي اتوم په څیر کولی شي د فوتون په خپرولو سره بیرته خپل باثباته یعنی د پایدارۍ حالت ته راوګرځي. د تحریک شوي هستې څخه د خپریدونکي فوتون انرژي د تحریک شوو ذراتو د انرژیکي سویو او د باثباته سویو ترمنځ د انرژي له توپیر سره مساوي دی. خو د الکترون د انرژي سطحو او د هستې د انرژي سطحو ترمنځ یو اساسي توپیر دا دی چې د الکترون د سویو د انرژي مقدار د هستې د ذراتو د سویو انرژي په پرتله ډیره کمه ده. په اتومونو کې د الکترون د انرژي سطحو مقدار یوازې 100 الکترون ولټه وي، په داسې حال کې چې د درنو هستو د ذراتو د انرژي سطحو مقدار لسګونه کیلو الکترون ولټو ته رسیږي او دا مقدار د سپکو هستو لپاره 100 میګا الکترون ولټو ته هم رسیدای شي. واداره او یا هم تحریک شوی هستې کولی شو په داسې ډول وښایو.
هستوي تعاملونه کیدای شي د اتومي تعاملاتو په څیر انرژي ورکوونکي یا انرژي اخیستونکي وي، خو په دې توپیر چې د آزاده شوې یا جذب شوې انرژي اندازه په هستوي تعاملاتو کې د اتومي تعاملاتو په نسبت 1 میلیون ځلې ډیره ده. ښه، اوس به لوستل شویو اړیکو په ګټه د کانکور د وروستیو کلونو له فورمونو څخه څو پوښتنې حل کړو. تاسو هم ځیر شئ. مثال د دیوتریوم اتوم هسته یو پروتون او یو نیوترون لري. که د نوموړې هستې کتله 3.34 ضرب د 10 په توان د -20 کیلوګرامه وي، د دیوتریوم اړوند انرژي محاسبه کړئ. د دیوتریوم اړوند انرژي له دې اړیکې نه محاسبه کولی شو چې B مساوي کیږي د پروتون کتله جمع د نیوترون کتله منفي د هستې کتله ضرب د C مربع. نو B مساوي کیږي قیمتونه لرو وضع کوو یې 1.8 ضرب د 10 په توان د -20 جمع 1.8 ضرب د 10 په توان د -20 منفي 3.34 ضرب د 10 په توان د -20 ضرب د 3 ضرب د 10 په توان د 8 کل مربع. نو د B مقدار د ریاضیکي عملیو څخه وروسته 5.825 ضرب د 10 په توان د 6 الکترون ولټه لاسته راځي چې دا برابر ده د 5.825 میگا الکترون ولټو سره. ګرانو زده کوونکو، نن تاسو هغه مفاهیم زده کړل چې د انشتین او یوکاوا په څیر لویو پوهانو پرې کار کړی. څوک پوهیږي چې ښایي تاسو په راتلونکي کې په هستوي فزیک کې ورته بدلون رامنځته کړئ. نړۍ ستاسو په څیر نوښتګرو ذهنونو ته اړتیا لري. د خپرونې په دې برخه کې د کانکور له فورمونو څخه څو هغه پوښتنې ګورو چې د اوسني درس اړوند دي. تاسو هم هڅه وکړئ چې دغه پوښتنې ځواب کړئ او تر هغې وروسته تاسو ټول په لوی الله تعالی سپارو. ښې چارې. د هستې د اړوند انرژي د اندازه کولو واحد څه شی دی؟ ژول، کیلو ژول، الکترون ولټ، میگا الکترون ولټ. د هستوي سویو انرژي د الکتروني سویو پر نسبت څه ډول ده؟ ډیره کمه ده؟ نږدې برابره ده؟ څو ځلې ډیره ده؟ د الکترونونو په شمیر پورې اړه لري. په هستوي تعاملاتو کې آزاده شوې انرژي د کیمیاوي تعاملاتو په پرتله څه ډول ده؟ تقریباً دواړه مساوي دي؟ نږدې 1000 برابره ډیره ده؟ نږدې 1 میلیون برابره ډیره ده؟ د هستې په شاوخوا الکترونونو پورې اړه لري.